نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الأعلى وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. زما ډیرو معزز او محترم حجاج کرام، الله عز وجل دا وخت قیمتي وګرځوا او الله تعالی د صحیح مناسبو د حق د ادا کولو او د صحیح عمل توفیق مونږ ته نصیب کړي. عزتمندو، پرون ورځ درس مختصر شانته پنځه ورځې د حج بیان شول چې د حج په دې پنځو ورځو کې په مختصر شانته مونږ څه کوو. نن ورځ په درس کې به ان شاء الله العظیم مونږ اوله ورځ د حج د هغه په تفصیل سره بیان کوو. الحمدلله زمونږ ارمان په پوره کېدو د هغه د انتظار شیبې په ختمېدو دي چې موږ د عظیم الشان عمل چې هغه د اسلام د پنځ بناونه یو رکن د الله عز وجل موږ تاسو سره نصیب کړی ده چې د الله عز وجل د بیتي حج ده هغه په رانږدې کېدو ده. الحمدلله نو موږ تاسو پرون ویلو چې را روانه دوشنبه به ان شاء الله العظیم دا اتم د ذوالحجې وي. نو دا اتم د ذوالحجې چې د اوله ورځ د حج شروع شو. اوس په دې ورځ باندې به مونږ څه کوو؟ په دې ورځ باندې اعمال څه شي دي؟ په دې ورځ باندې مونږ به چېرته ځان رسوو او کله چې هلته بیا لاړو هلته به مونږ څه اعمال کوو. عزتمندو ورونو، اتم د ذوالحجې ته یوم الترویه ویلی کېږي. په اتم د ذوالحجې باندې د غرمې نه مخکې به مونږ تاسو څه کوو؟ مونږ تاسو به غسل کوو او اودس کوو، غسل به وکړو او احرام به واچوو. لنګ او څادر لکه څنګه چې مخکې د احرام د چل طریقه تاسو ته کړې ده. د احرام تړلو لپاره غسل کول مستحب دي او همدا شانته صفایي کول د بدن صفایي کول چې دا هم مسنون عمل ده. خو البته هغه خلکو دپاره چې هغوی قرباني کوي نو هغوی به بیا د بدن صفایي نه کوي، لکانګه نه کټ کوي او بریتونه چې کوم دي هغه به نه اخلي. نو لهذا څه به وکړو؟ مونږ به د احرام تړلو لپاره غسل وکړو او د غسل نه وروسته به مونږ 2 رکعته نفل لمونځ وکړو. د 2 رکعته نفل لمانځه نه وروسته به مونږ اوس په احرام کې داخلېږو. د حج احرام به کوو. د حج احرام 2 شیان دي، یو نیت تړل دي او بل چې کومه تلبیه ویل دي. نیت به داسې تړو چې یا الله زه د ستا دپاره د ستا د رضا دپاره د حج اراده لرم، د ستا د بیت الله د حج اراده لرم، ته یې زما نه اسانه کړي او ته یې رانه قبول کړي. کله دې چې دا په زړه او په خولې سره دا خبره وکړله، کله دې نه وروسته به فورا تلبیه شروع کړي. لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. بس دې سره مونږ الحمدلله د حج په احرام کې داخل شولو. د حج هغه نیت مو وکړو. د حج د احرام کې څومره فرایض دي، واجبات دي، هغه په مونږ باندې هغه باندې واقع شول. اوس مناسبه خدا ده، افضل خدا ده چې حرم ته لاړ شو. مسجد حرام نه احرام وکړو، لیکن په مسجد حرام نه مو احرام نه کړو. څه خبره نه کوم ځای کې هم چې حرم حدود وي، لکه زموږ ستاسو د عمارې هم په حرم حدود کې دي، نو همدې ځای مونږ احرام کړلی شو. دلته په خپل ځای کې غسل کولی شو او احرامونه تړلی شو او د دې ځای نه لمونځ کولی شو او د دې ځای نه تلبیه او د نیت سره به روان شو. کله چې دا کار وشو الحمدلله، نو بیا به مونږ ځو د مینا په طرف باندې. مینا د کعبې شریفې نه د لمر خاته په طرف باندې په 4 یا 5 کیلومتره کې واقع ده. افضل خدا ده چې سړی په پیاده باندې لاړ شي، چونکې اوس نظم و ضبط او اصول داسې دي چې اکثره ګاډي وي، تشکیلات وي، مونږ به ګاډو ته انتظار کوو. کوشش به مو دا وي انشاءالله چې په هغه ترتیب باندې چې څنګه مونږ ته راښکولی کېږي په همغه ترتیب باندې مینا ته لاړ شو. نو مینا ته به مونږ کوشش دا کوو چې د غرمې د ماسپښین د لمانځه نه مخکې ځان ورسوو تر څو 5 وخته لمونځونه زمونږ هلته ادا کړی شي. که یو سړی ماسپښین لمانځه ته وخت ځان ورسولی هم صحیح ده، او که د دې نه مخکې راوړو ډېره اعلی او بهتره خبره ده. خو په مینا کې هلته به مونږ ایساریږو، هلته به مونږ پاتې کېږو. دا پاتې کېدل په مینا کې دا مسنون عمل ده، دا سنت عمل ده. په دې جریان کې چې کله مونږ ځو او په مینا کې پاتې کېږو او شپه مو ده هلته، زمونږ په خولو باندې به زمونږ په ژبو باندې به تلبیه به جاري وي. لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. کله چې مینا ته مونږ ورسېدلو الحمدلله، نو بیا به مونږ هلته ماسپښین لمونځ کوو، مازدیګر لمونځ به کوو، ماښام لمونځ به کوو،
ماسوخن منځ وکړو او سحر منځ وکړو. لهذا پنځل منځونه الرسول او شپه کول او عبادت کول دا مسنون عمل دی. نو د مینا په اعمالو کې یو دا خبره شوله چې التبه څه کوو، مونږ پنځه وخته لمونځونه به کوو، او بل دا چې کوشش وکړو چې په جمع سره لمونځ وکړو، او بل دا چې کوشش به دا کوو چې هلته مونږ د ماسپښین لمانځه لپاره ځان رسولی وي، یعنې د زوال نه مخکې مونږ هلته رسېدلو. که د زوال نه مخکې ونه رسېدلو فقط ماسپښین مونږ ورسولو بیا خو صحیح ده، خو چې پنځه لمونځونه زموږ ستاسو په هماغه ځای باندې شي. دلته به حاجي دا سوچ نه کوي چې زه راځم دلته چې کوم ده په کعبه شریفه کې طوافونه کوم، نه په دې ورځ باندې د زوال نه مخکې رسېدل مینا ته چې دا مسنون عمل ده. په کعبه شریفه کې پاتې کېدل، دلته طوافونه کول، دلته شپه کوله، دا د سنتو خلاف کار ده. دلته افضل خبره دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه ورځ هلته مینا ته رسول. نو اوس راځو دې خبرې ته، یوې خبرې ته تاسو توجه رااړوم، هغه دا ده چې که چېرته یو سړی غواړي چې دې طواف زیارت سعی چې ده هغه هلته دې اختر په ورځ باندې چې کوم طواف زیارت ده فرضي طواف ده هغه نه وروسته سعی ونه کړي، مخکې یې وکړي، نو بیا به مونږ څه کوو؟ مونږ به په اتمه ورځ باندې مسجد حرام ته ځو، یو نفلي طواف چې ده په کعبه شریف باندې به وکړو، د نفلي طواف نه وروسته بیا په صفا او مروه باندې سعی کولی شو. خو افضله دا ده چې دا د صفا او مروه سعی چې کومه واجبه ده، دا طواف زیارت چې کوم فرض طواف ده، د اختر په ورځ به یې کوو انشاءالله، هغه ته پاتې کړلی شي. دغه سعی د صفا او د مروه په منځ کې دا نفلي طواف سره مخکې ونه شي، که چې وکړلو کېږي واجب به درته مخکې ادا شي، خو بهتره او افضله دا ده چې نفلي طواف نه وروسته سعی صفا او مروه سعی چې دا مخکې نه کوو، بلکې دا طواف زیارت پورې وروسته کوو، دا افضله خبره وي. نو خلاصه د خبرې ده چې د اختر د حج اوله ورځ چې ده هغه اتم ذوالحجې شوله، او اتم د ذوالحجې به څه کال انشاءالله و 1443 کال کې الحمدلله د دوشنبې په ورځ به راځي انشاءالله. نو مونږ به غرمې نه مخکې به احرامونه تړلي وي او نیتونه به مو کړي وي او تلبیه به مو شروع کړي وي. مینا ته به ځان رسوو او په مینا کې به پنځه وخته لمونځ کوو، هغه نه وروسته بس بیا سبا ورځ د عرفات راغله، بیا د عرفات سبا جدا ده. د نن ورځې په سبق کې زما عزتمندو حاجیانو صاحبانو یوه خبره یاد ولرئ، مونږ به د زندګي د تېرولو سوا د غټو سامانونو نه بسترونه علاوه، د دیګونو نه علاوه، د لویو دیګونو نه سامان نه علاوه نور د څلورو پنځو ورځو دپاره به مونږ سره خرچه خامخا موجوده وي. څه ناڅه خوراک به زمونږ سره د اوبو په شکل کې به مونږ باید اوبه ولرو، همدا شانته وچه مېوه چې دا باید حاجیان صاحبان ځان سره ولري، ځکه ته درې څلور ورځې تېرېږي. اگر چې انشاءالله العظیم اعاشه به وي د امارت اسلامي د طرف نه الحمدلله سکه د مینا او په دغو مشاعرو کې هم د خوراک انتظام او بندوبست شوی ده، خو بیا هم احتیاطا حاجي صاحب ځان سره څه ناڅه داسې د خوراک شیان هم هغه ورسره کړي تر څو هلته ته تکلیف نه شي، ځکه د سخت عبادتونو او مشقتونو وخت را روان ده، نو هلته د انرژي برابروي، نو اوبه به ورسره وي، څه ناڅه خوراک به ورسره وي، د ژوند د تېرولو اسباب به وي ورسره، همدا شانته دغه بیګ به ورسره وي، په دې بیګ کې به د ده چې کوم د سامانونه دي صابون به ورسره وي، شامپو او همدا شانته برش او مسواک، دوایانې کوم حاجي صاحب چې مریض وي الله دې ټولو ته شفا عاجله کامله ورکړي، دوایانې باید ورسره وي، همدا شانته بیاتي باید د سره وي، قلم او کتابچه ورسره وي، چې تلیفون بندوبستي په صحیح طریقه سره کړی وي. دا ټول د درې څلور ورځو چې کوم د زندګي د تېرولو اسباب دي، سوا د غټو بیګونو نه، سوا د نورو غټو سامانونو علاوه نور باید سامان یو حاجي باید صحیح شي، په خپل کې خپل د سامان لپاره چې کوم بیګ راوړی ده، خلطه یې راوړی ده، هغه باید صحیح شي، یو دوه جوړې چپلکې باید صحیح شي، یوه جوړه چپلکه چې ده هغه به د طواف دپاره وي، د احرام په حالت کې دا د احرام دپاره شوله، او بیا کله چې حاجي صاحب د احرام نه خلاص شولو بیا نور عامې د استعمال وړه چپلکې باید ورسره وي، کېدای شي یوه جوړه چپلکه چې ده د احرام ولا هغه ورنه ضایع شي، ورکې شي ورنه، نو بیا خو چونکې غرونه راغونه دي، د عرفات میدان د مزدلفې میدان د منحه میدان، نو لهذا یوه جوړه چپلکه باید احتیاطا د سره
سره د ذخیرې په شکل کې هم موجوده وي. همداشان یو جوړه جامې هم باید د سره وي تر څو چې کله د احرام نه د ځان خلاصي نو هلته به دی بیا ځان به صفا کوي نو او خپلې جامې استعمال کړي. د بدن د وینځلو لپاره صابون باید ورسره وي، د غاښونو لپاره برش باید ورسره وي. دا چریکي سامان چې ده باید خامخا ورسره وي دې دپاره چې بیا د تکلیف سره مخامخ نه وي. ځکه زمونږ ورځې به هلته څومره وي هغلته به مونږ اتم ذوالحجې به هلته ورسوو، شپه به راشي، بیا بله ورځ عرفات ده ورځ تېرېږي، بیا بله شپه په مزدلفه کې تېرېږي، بیا بله شپه چې ده بېرته بیا په دې غټو غټو مناسکو باندې تېرېږي. طواف دپاره بیا کعبې ته راځو نو مونږ خپلې عمانه ته فارغ نه یو 2-3 ورځې دې وجې نه سامانونه به مونږ سره وي تر څو کوم یو حاجي صاحب چې ده د مشکل سره مخامخ نه شي. او بله خبره دا کومه د ترتیب او د اصولو په حواله باندې چې کوشش وکړو د خپلو استادانو سره بالکل هماهنګ ووځو، د صبر مظاهره وکړو او د حکمت نه کار واخلو او ډېر په استغفار سره په توبو سره او همداشانته په توجه په تضرع او په زارۍ سره د دې ځای نه شروع کړو او د حج مناسک په صحیح طریقه سره شروع کړو. د دې نه مخکې هم توبه باسلې وي، حقوق هم خلکو ته ورکړي وي، ځکه دا آخري چانس ده لمونږ تاسو د مغفرت لپاره یو موقع ده بهترینه او د دعاګانو د قبولي لپاره چې تاسو الله پاک مونږ ته حج مقبول او مبرور شکر نصیب کړي. او تر هغې ورځې پورې چې حج شروع کېږي باید دا ده چې د حج څومره علوم دي هغه مونږ خامخا حاصل کړو، زده یې کړو. دا زمونږ د نن ورځې د بل سبق هغه خلاصه شوه. دا زمونږ د درېیم سبق ده. په دې ورځ باندې د نن ورځې په سبق کې د اختر اوله ورځ عفوا د حج اوله ورځ چې اتم ذوالحجې ده د دې اعمال بیان شول. الله عز وجل دې موږ تاسو ته په دې باندې علم او عمل نصیب کړي. الله دې موږ تاسو ته روان مناسک او مشاهد چې څومره دي په صحیح معنا باندې د قبولیت او د کمال درجې ته ورسوي. اقول قولي هذا واستغفر الله.